چې دا واده وشي او په کور کې لوی جګړې جوړې شي دا پته مو لګولې ده چې دا جنگونه او جګړې ولې راځي. په دې فلسفه ځان پوه کې تا چې کویدن کولا د الله خلاف وي، تا چې اوربل کو د الله خلاف وي، تا چې په پالنګ باندې الګ خېجو او ډزې کولې د الله خلاف وي، تا چې خزی ګډولې د الله خلاف وي، تا چې اجلاګان را وستل د الله خلاف دی کول، تا چې پیسې ویشلې او تقسیمولې او شیندلې د الله خلاف دی کول، اوس چې دی د مینې ضرورت شو، اوس چې دی د اتفاق ضرورت شو، اوس تاویزګر پسې روانې یاره چې د خواښې او د مور مې او د ښځې مې یعنې د خواښې سره تعلق برابر نه دی، چې تاویز په کار دی یاره چې 10,000 روپۍ به په کار وي، چې دا 10,000 روپۍ والا خو تاویز را لوکا نو دې خوا ته روانې، تا خو 10,000 کې خو تاویزګر استاد بانجه کړې، اوس یوازې دا غم نه دی، ښځه دې بل تاویزګر پسې تلې ده، ورته وایي یاره چې خواښې مې نه ده، خواښې مې نه ده، هسې هسې نو په خبره پوهېږي که نه، خوله کې هسې کنچي ده، بس خو چې زوی یې ما ته رانږدې کېږي نو دا خواښې مې ورته وایي چې یه خواره دې ښځه کې دې څه مونتې دي چې چېنه ښځه دې ده، بس هر ټایم ته تاوېږي را تاوېږي، نو بس هغه زوی باندې مې څه دم کړی دی، ما ته نه را پرېږدي، استاد یې تاویز په کار دی، څه پروګرام به وي یاره چې تاویز به وشي، خو دا خو به د مشقو د عنبرو په اوبو باندې لیکل غواړي که نه، خرچه به پرې راځي، جی خرچه خو څه خبره نه ده، په پردي سټ باندې سل سوکه څه شی دی، خاون نه به وباسم، خرچه په کار ده، 15,000 روپۍ به دې پرې لګي، دا واله 15,000 روپۍ خو د دې خواښې نه مې خلاصه کا، پاکه بلا د ناسور دی، خجي ته خو هم په 15,000 کې پانچ ټانکه شوې، اوس خواښې ده هغه هم دنګه اوچیته کېږي، یو خو پرې لګي یا بله نه لګي، کونډي ور سره د چشمې لاسو کې نیولې دي، ځکه غوزېږي که نه، او بوکرۍ په اوږه باندې خیره واغم روانه ده، خو ماستر ګوري، خو تجربه کار تاویزګر ګوري، اغم ترې ده جی څه چل دی، جی او ښځه مې راوستې ده، خو ښځه نه ده بس چوړیل ده، زوی ته مې رنگ رنگ خبرې کوي، هغه زوی یې ځان ته متوجه کړی دی، یاره بس مونږ ته ګوري نه، دې زوی له راله داسې تاویز په دې ښځه باندې وکړه چې د دې زوی مې د دې ښځې نه زړه تور شي، ظالمه ښځه ده چې طلاق ورته ورکړي کیسه به ختمې، یاره جیا بې خفه نه شي، تاویز د لکومه خو د هغې منځ کې خو ډېر کلک محبت دی که نه، نصف اللي و نصف اللک والا کیسه به په کار وي، بابا سره که څه غوټه موټه وي هغه دې لاسته کړي، خرچه به پرې راځي که نه جی، انفق ما فی الجیب یأتیک من الغیب، څه خو به د جیب هم لګې، یاره زار شه لکونه تې زار شه خو چې د دې چوړیل نه خلاصه شم، نو ابې هم غوټې ته لاس کو کڅوړه کولاو کړه، نغه ته 5,000 لوټونه ترې وباسه، ولې بابا یې سټ کې والې دی هغه ته ماګو خرڅ کړي دي، نو بھائی اغم ټول کور تاویزګر لالا ټانکه کو، سو وجه ده جګړې ختمول غواړي، اختلاف ختمول غواړي، نه د دې مینې او محبت مالک یو الله، د دې مینې پیدا کوونکی او د دې مینې ختمونکی یو الله، کم رب چې دې خفه کړی دی هغه رب دې ترسو نوی رضا کړی، کم رب چې درنه ناراض دی هغه رب سره دې صلح نوی کړی، د هغه رب قانون دې نوی منلی، د هغې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم طریقې دې نوی خپلې کړی، والله د دنیا دا ټول تاویزګران را جمع کا، او تا نه دې داسې تاویزونو والا جوړ کی چې لاس او خپو سټ ته دې تاویزونه وي، خو چې الله در له منځ کې محبت پیدا نه کی چې دا تاویز در له پیدا نه کی، ورونو بیا په دې خبرو نشو خلاصې دی، وجه صدا اختلاف ذکر راغې چې تا نافرمانی کولې.